سلام درنو لیدونکو، په افغانستان او پاکستان کې یا د داعش په وینا باندې د خراسان کوم ولایت پر سیدوی مشر ګمارلی او حافظ سید دانند دی افغانستان په ختیځ دی نګرهار پاچین ولسوالۍ کې د امریکای د بی پیلوټ الوتکې په برید کې وژل شوی. د افغانستان ملي امنیت اداره وی معلومات دوی ورکړي او دا وژل شوی دی څلورم که پنځم مشر ده په دغه سیمه کې داعش وزل کیږي. تر دې مخکې د افغانستان په فرا کې د عبدالرؤف خادم تر هغه وروسته د هغه یو مرستیال ووژل سو. سیغه بیا دا مشر وخته وروسته چې کله د دغه سیمې دپاره حافظ سعید د پاکستاني طالبانو یو قومندانو دا وټاکل سو، نو ورسره د پاکستاني طالبانو پخوانی ویان شاهد الله شاهد په نامه باندې هغه هم څو ورځې د مخه په ورته برید کې ووژل سو. تر له هغه څخه مخکې د ګل زمان په نامو د دوی یو بل سیمه ییز مشر هم وژل سوی. داسې ښکاریږي چې په دغه یوې اونیو کې د دوی درې لوړپوړي مشران ووژل سول، او دا په داسې حال کې چې افغانستان په همدغه ختیځ ننګرهار کې د طالبانو او داعش د وسلوالو ترمنځ سخته جګړه روانه ده. او سیمه ییز چارواکي د ننګرهار دا وایي چې تر اویاو پورې ملکي کسان د دغو دواړو اړخونو د جګړو له کبله وژل سوي دي. دوی خپل ځواکونه هم ډېر دي. داسې رپورټونه هم ورکړل سوي دي چې د افغانستان له مختلفو سیمو څخه د طالبانو سرتیري یا وسلوال ختیځ ته روان دي تر څو دغلته داعش په شاو تنبوي. بلخوا د امریکې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه هم په دې وروستیو کې زیات شوي دي، او په دغه سیمه کې داسې ویل کېږي چې په مختلفو اهدافو باندې دوی بریدونه کوي. په همدې مسلې بحث کوو چې څومره د دغو مشرانو وژنه، د داعش د مشرانو وژنه، د دوی په مورال تاثیر کوي، یا د دوی په جنگي لیکو باندې اغیزه کوي، یا څومره کېدای شي د دوی د جګړه نور ورسره تودا سی. په دې بحث کې درانه میلمانه در سره د پونتون استاد ناصر شفیق صاحب، د سیاسي مسلو شننکي سنګل شیرزاد صاحب، او د افغانستان د مدني ټولنو د فدریشن مشر صدیق انصاری صاحب درې وړ میلمانه ته خره خلاص وایم. شفیق صاحب، څومره د حافظ سعید وژنه تر دې مخکې د دوی یو بل قومندان او شاهد الله شاهد نومې د ترغه مخکې ګل زمان دا ټول په دیو ونی یادې لس ورځې په جریان کې وزل سوي، څومره اغیز کوي د دوی په لیکو باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عاصم ستاستو، انصاری ستاستو، شهزاد ستاستو، او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته شکر، او تخنیکي همکارانو ته نیکی هیله او سلامونه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصلا داعش په یو غیر مترقبه ډول باندې راوچتېدل، او بیا د هغې د طالبانو سره په ننګرهار کې یا په ځینې نورو ولایتونو کې په جګړه کې ښکېلېدل، دا ټول د افغان وژنې پروژې دي چې په مختلفو توطیو برنامو باندې رامنځته کېږي. دا صحیح ده که افغان دولت خپلو وسلوالو مخالفینو د ځپلو حق ځان ته ورکوي، او غواړي چې خپل وسلوال مخالفین وځپي، ځکه جګړه د دوی په خلاف باندې پر مخ باندې وړي. خو جګړه هم څه اصول لري، او جګړه باید داسې وسی چې جګړه جګړې راونه زیږوي. په دې حال کې چې فعلاً داعش د سیمې ته راغځېدلی دی، او په دې کې ګورو چې اکثر پکې پاکستانی جنگیری هم دی، لکه د حافظ سعید د وژل نه معلومه شوه، یا د شاهد الله شاهد چې اصلي نوم یې مقبول دی هغه د وژل نه معلومه شوه، یا ګل زمان چې دا ټول درې واړه پاکستانیان دي، او یو عبدالرؤف پخوانی چې په پراکې وژل شوی هغه یعنی افغان وسله والو. اصلا پاکستان د دې پروژې نه ډېر زیات ښه خوند اخلي، ځکه خرما ثواب داعش ته داسې یو تصور ورکړی چې زه تاسو له یوې خونه د افغان دولت سره جګړه کوي، د امریکایي قوا په خلاف باندې جګړه کوي، جنت ګټي. او له بلې خونه دا پاقت کې چې د داعش پروژه ډېر امکانات لري، دوی لپاره خرما هم ده، ځکه چې هغه جګړه چې دوی په وزیرستانونو کې مثلا جوړ کړي واغ وس افغانستان ته راځي، د افغانستان په لمن کې جګړه ترسره کیږي، دا د افغان دولت لپاره کلیوي خو په جګړه کې برلاسي پیدا کوي چې دیش وژنې او اویا وسره ملکي وژل کیږي، دا پخپلا د دولت لپاره نورې جګړې زیږي، ځکه چې ملکي وګړي چې وژل کیږي دا د چا بچان دي، دا د چا اولاد دي. نو کته د دیوی بس پګل لپاره لوی پوسټین ته ورا شي، نه د دیر شو د جنگلو په وجلو خوشاله یو او یادی ملکی وجلی، نو آیا غوی پلار مور لري کنه، وای قوم او قبیله لري کنه، او پاکستان د امبینه خوند لري شي په نوم د دی باندې چې ګوې جګړه می افغانستان دغه غزول او د افغانستان حکومت سره د سولې مذاکرات پر مخ وړم، یعنی په سیاسي منطق کې می معلومات کړی دی، او اوس خو زه سپین چرګ می جګوې زتا سره سولې په مخ باندې وړم، خو لیکن دا پروژې د کوم دی ناراضي دا څنګه نو سپی د سره منځ کې لبل خونه پاکستان د دینم خوندلی چې هغه جنگلی چې په وزیرستانو کې دوی لپاره مشکلات ایجادول هغه په لوی لاس باندې رااله دلته، او لبل خونه به هغه پروژه چې پښته پر دې د امریکا سره امضا کړی ده چې دوی به د منځنۍ اسیا هیوادونو ته چین ته نور او غونډي هیوادونو ته ځان ولړی، د هغه درد هم چاته ولړیږي، هغه درد هم په خپل افغانستان ته ولړیږي.
کدا پروسه مثلا د دوی د برنامه مطابق د منځنۍ اسیا هیوادونو ته غواخ ولړي او خته غزيږي ایران غواخي چین غواخي روسیا غواخي زمون قطبي ګوندان غواخي دا هم د پاکستان لپاره کړی د تیزه کړی خو نه مالی سپورت علي مالی یعنی د دې بیالي لبل خو نه افغانستان د خپل اغه بدنامی نه چې دوی ته متوجي واغین خلاصي او پاکت کې پتی مسل کې دا جګړه بل زیږي د دې بدسه پدې پر امن بنا امن افغانستان کې بدوی نه پنور زین کې عملیات نه کوي خو اوس دوی جګړه مشرانو وجه نه دوی ته سمانه خوان علي خو افغان دولت ته پکار دي چې دا جګړه به په دسي مایرونو پر مخ بوتل شي چې وی خو نړیوال فشار چې په موږ باندې د لویدیزي هوادونو مشته یا په مجموع کې د انسانيت او د بشريت شتم چې د بشري حقوقو یعنی نورمونه او اصول باید تضمین وسی کله چې جګړه پیاده وسی د پیاده جګړې باید جګړه په پیاده جواب باندې وسی نه وعده چې د پیاده سوق جنگلې لپاره لوی خونه دراو نه لته کې دوی په خاوره کې کاریږي او په دې باندې ملکی افغانان وژل کیږي نو که دغه جنگلې لمنځه ځي د اویا ملکی وګړو نور څوک مور پلار شته قبیله شته کې نشته هغه په خپل سبا جنگلې جوړي نو دغه پروسې چې په حقیقت کې پاکستان لدین ډیر خ خوندالي امریکا لدین خ خوندالي زمون دولتي مسؤلین باید په پوه شي چې دا جګړه چې زما په لمن کې صحیح ده که د وسوال مخالفینو حق دولت ته په دې بنیاد اصل ده چې ګویا د خپل اور په خپل وسوال مخالفین وژني خو جګړه په دې سیستم باندې عیار شي چې د جګړې نه جګړې راونو ټکیږي بل دا چې د دیرش وجون کو په یوځ باندې او بیا ملکان چې وجل کیږي خدای د دولت په خلاف باندې وسط اثرې قیام را مست کوي صحیح معنی ډېر زیات وړم شیرزا صاحب نن دغه ځواب تر لاسه کوم شیرزا صاحب د دوی د مشرانو وژنه په دوی سمره غیظ درلودلې شي بسم الله الرحمن الرحیم نکبل نیوز لیدونکو کارکونکو شفیق صاحب انصاری سی با تاسو خپل احترامات تقدیمو مهرباني د ستا چې دا تشکیلات دا پیسې ژوندونو کې دا تشکیلاتي ژوندونو کې تبي خبره ده هغه څوک په راځي تشکیلات کې راځي چې هغه تشکیلات کې خپل معلومات ولري خلک قربان کړي او اداره ورکړي نو په داسې حالت کې مشران لمزه تل په تشکیل باندې سل په سل کې تاثیرات لري منفي خو طبي په دې جنگ په جنگي شرطو کې تو چې جنگونو ته وړاندې کیږي بیا مشران د جنگ جبهو ته لیږي البته دا ماده ګیم بیا ورته لري که احمد مري نو ځای به څوک نشي کنه باید دا ورته ولري خصوصا په دې جنگي ډلو په دې جنگي ډلو کې ځکه چې ته په جنگ ته سره لیږي خو جنگ ته چې لیږي خو د مر خطر شته کنه نو د مر خطر چې شته هغه دې لپاره به ماده ګیم ورته لري نو دا تاثیرات لري په تشکیلاتو باندې د هرڅه حتی د افراد وجل تاثیر لري خو ځایناستي معلومي ځایناستي معلومي صحیح او په یو نه کې درې مشران وجل څه خي د څه سي د دوی په وړاندې مبارزه یا د جګړه ډېر جديده کسان ده ما خو په خوند د دې شپه کې څه نظر لرلو چې دا دایش پروژه د طبي من یو به منطقه خبره ده دایش تغیر د نوم بدل کا د اسلامي دولت نوم پر باندې کې ده صحیح خدای شي ورته خودي سوری او د عراق اسلامي دولت معنی ده کنه صحیح نو موږ خوندې سوری برخیو نه دی راغ برخیو خو د پاکستان استخباراتو د قانون پیدا شو نه وې ډیره واخستو د سر مرور طالبان او جمعیت تعداد نور ګروپونه او حلقې او خپل کسان په کې داخل کړي دوی طالبان باندې زما په نظر زختل نه دا ممکن هغه ته چې بغدادي د کار څوک دغه خوشاله شي ولا ځل کچ په خراسان کې څوک لرم کنه خو زه ولا کنه د تشکیل نه خبري او نه ولاګه تاسیس نه خبري خو شنه لري مصارف نه خبر وي دا د دې په خاطر جوړ شو لا چې په پاکستان په طالبانو باندې فشار واچي زه چې کوم خپل ماغلرم پاکستان وادي کړی وی دي په افغانستان ولس مشر سره اول په چې په ورځ کې په طالب تاسو خبرته کړي په ورځ کې طالبانو ځان سره ورکه چې دوی یو کس پیدا نه کړي چې تماس ورسره ونسي دوی موعده وشي میاشت کې وکړي په کې کوم ناکام شو نو به تا کنه چې په طالب را پیدا شولو او ډیر خلک د سیوی چې د اصل نه طالب دی پاکستان عسکر و البته څو سره سلفیان او څو سره مرور طالبان ملګری و په دې شنور په سیمه راکته شو په ډیر څو ورځو کې شنور ټول ورسوالي ونیولې طالبانو ته سخت ضربه ورکړلې هم راغله زمون ترسمي شهزاد پور ورسید شهزاد چې ورسید دلته طالبانو ورته خط جوړ کړ د طالبانو په دې مقابل کې کوم سره جنگي چې پور نه میږي چې د وګړو نیولې ته تورخمه پورې طالبانو کومنده پلاس کې دي زمون کلیوال دي دا جنگي دلته وته دوی کوي خط جوړ کړ خو په همدغه وخت کې طالبانو عمله وکړه په دایش او څه شاته کړل او طالبان کې نه سره خبرو ته زبا په کې دا طالبان خبرو ته کې نه سره نور دغه پروژې دا وخت نور وظیفه ختم شوه کنه هغه چې هغه قوي
جنگی خو پکې وخت تر شاه شوی او نور هم د افغانان بیچارهګان او کومي پاکستانی سسټم ورنسی به وژل کیږي او دا به ختم وي. مننه دې ته دا فیصد څومره مهم سره وي دا شاهد الله شاهد دی ساری صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درانه شیرزاد صاحب او خاغلی شفیق صاحب او ټول لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لکه څنګه چې موږ تاسو په پوښانوي بحثونو کې په دې موضوع خبرې کړې وي د افغانستان، پاکستان او د سیمې د هیوادونو لپاره د پوښانی د عیش او اوس د اسلامي دولت په نوم چې کوم حرکت دوی یادوي، دا هغه به سرحد حرکت دی چې د طالبانو د اسلامي امارت په خلاف سرحد نه مني او پولې لاندې کوي. د دغه حرکت فرق د طالبانو د اسلامي امارت سره همدغه و چې هغوی سرحد په جغرافیه کې خپل فعالیتونه درلودل او خپلې ګټې لیدلې او اسلامي امارت یې جوړ کړی و او اوس یې اراده لري هغې ته مبارزه کوي او د اسلامي دولت هغو دغه سرحدونه نه منله او د هغه د اسلام د سیاسي فلسفې په اساس د خلافت هغه بي سرحد فلسفه باندې کار کوي. دا چې څومره دوی هغه فلسفي تجمن او څومره عملا دغه فلسفي د لپاره کار کوي او رښتینی دي د الهي ارشاداتو پر وړاندې کې دا بیل بحث دي، مګر راځو د اسلامي دولت د مشرتابه او د ولایاتو مسایلو ته. د دینه مخ کې د حزب التحرير په نوم هم د خلافت او بل تحریک د ډیرو کلونو نارایج دی چې لسکونه کلونه کیږي، نه یوازې په عربي هیوادونو کې بلکې په ډیرو اروپایي هیوادونو، حتی په بریتانیا او د منځنۍ آسیا هیوادونو کې او ان تر افغانستانه پورې دوی حرکتونه او فعالیتونه لري. په افغانستان کې هم تشکیلات لري، افغانستان د ولایت په نوم هغوی یادوي، ولای افغانستان ورته وایي، رسمي خبرونې لري، هم انټرنیټي هم چاپي او رسما جریده د دوی خبريږي په افغانستان کې. دا یو تحریک دی چې د اسلامي خلافت په نوم رایج دی او هغه البته په افغانستان کې وسلوال فعالیتونه نه لري خو سبت او راجستر تنظیم هم نه دی. د داعش مسله کې چې کله د داعش یا د اسلامي دولت مسله رامنځته کیږي، دلته ګورو چې د دې رهبری د افغانستان، پاکستان او د سیمې یو شمیر نور هیوادونه چې د خراسان په نوم یادوي، په لومړي ځل کې د دوه افغانانو نومونه یادېږي چې یو د مسلم دوست په نوم او یو هم د خادم په نوم د کونل اوسیدونکي او یو د مسلم دوست د ننګرهار اوسیدونکي، او بیا دوی غلي کیږي او دفتن د حافظ سعید په نوم د پاکستانی طالبانو د تحریک مشر رامنځته کیږي. د حافظ سعید اهمیت په پا پاکستان کې او یاد د پاره څومره پروپاګاند شوه او کېدو یا څومره ټیمونه فعال و، د دوی فعالیتونه د کشمیر په سیمه کې، د پنجاب او نورو برخو کې او په د سرحد صوبې او سنی پښتونخوا کې ډیر و. د پخپله د اورګزو ایجنسی اوسیدونکو او په دې وروستیو کې افغانستان ته راوخته سره د خپل دارو دستي او ولک څنګه چې د اورګزو ایجنسی د ننګرهار او د لوګر او د سیمو سره پوله کې پراته ده، د دوی سره اکثر د اورګزو ایجنسی اوسیدونکي راوختي وو، د دوی قیافي بدلی وی، د دوی ژبه او هغه کلتور او لهجه بدلوه چې اکثره د زیړو ګیرو خاوندان وو ډیر دورای پیژن دل کې د چې دوی د افغانستان او یا د شینوار او د ننګرهار د سیمې اوسیدونکي دون کې ندی. د پاکستان کې هم ډیر سر رسوخ لرلو او په دې لند وخت کې وکړه شو چې د افغانستان په یو شمیر سیمو کې هم خپل سر رسوخ زیات کیو، ډیره هغه مرور طالبان چې دوستان ورته اشاره وکړه او یا یو شمیر هغه پخوانی جګړمار چې په مختلفو کیسونو کې د افغانستان په زندانونو کې په کراتو مراتو زندانیان شوی و، یا نور ستونزې لرلې، یا قومي شخړې، یا نور، دوی هم د دوی سره یو ځای شو او دوی وکړه شو چې په هجومي تحرکات سره د طالبانو نه یو شمیر سیمې پاکې کړي.
ترڅنګ د شاهد الله شاهد مسله چې یادېږي هغه هم د پاکستان د تحریک طالبان د مهمو او مشهورو ویاندانو نه و چې بیا وروسته داعش په اړه کله مثبت نظریات او یا بیانیه ورکړه د طالبانو تحریک نه راپشا شو او داعش ته راغی. نو د دوی وژل حتما د هم د پاکستان د پخوانی تحریک طالبان او اوسنی اسلامي دولت په ګروپونو باندې ژور تاثیر کوي او دا د دې حرکت لپاره یو قوي سرزنشت ګڼل کېدی شي چې دوی څنګه په ډیر کم وخت کې وکړی شو چې د ننګرهار تر شیرزاد ولسوالۍ پورې نږدې لس پنځلس ولسوالۍ د خپلې ولکې لاندې راولي او یا او بیا وروسته په یو متبادل یا یا دوی په مقابل کې غبرګون کې دوی په ډیر جدي ډول او په ډیر سرعت سره شکست وخوري او په اخر کې د دوی درې ډیر مهم لومړی درجه لوړ پوړی چارواکي د خراسان لپاره د دوی په اصطلاح دوهمه درجه او د شاهد الله شاهد په شمول د دوی نه هیڅ نور ملګري په یو برید کې وژل شي او دوی په خوا وژل شوی. دا حتما د دوی په صفوفو باندې تاثیرات لري، د دوی په تشکیلات تاثیرات لري او د دوی د پلویانو په روحیاتو او په فعالیتونو باندې ډیر جدي تاثیرات لرلی شي. مننه زیات. او دا امریکایان نه وژني او هم بیپیلوټ الوتکې د افغانستان ملي امنیت ویلز دوی معلومات سره شریک کړي ول بهرنیانو سره. پر صورت اوس د سیمه کې جګړه وډیر تند ده، اوس شفیق او د طالبانو دی هم دغه اسلامي دولت په نوم څه کومه ډله جنگي د اوس مشر وزل سوی ده او هاویا اوپر ملکان سیمه ایز خلک او سیمه ایز چارواکي سوی چې دوی په منځ کې وجل سوی دي. دولت له اوس جګړې ته ورګړ سوی هم نه ده، ولې کومې خواته په جګړه لاړ شي؟ د طالبانو په ګټه بو سرخيږي که د دوی مشران کېدای شي ډیر تاثیرونه لري؟ اصلا د طالبانو د داعش یا د اسلامي دولت د پیروانو چې کومه جګړه رامنځته شوې ده، د اساسي علت دا و چې پاکستانی طالبان چې لکه شاهد الله شاهد چې د مقبول اصلي نوم دی، دی چې هغه وخت کې تقریبا یو منظم لیست سره د داعش سره بیعت اعلان کړ، خپل بیعت یې ولیږه عراق او سوریې ته. نو د هغې نه بعد د دوی او د طالبانو تر منځه وروسته فاصله پیدا شوه. بیا هغه وخت کې دا فاصله واټن نور هم زیات شو چې کله داعش ملا عمر او د طالبانو په رابطه باندې بدل بدل سرګندونه او ملا عمر یا د غ پیروان او د جنشین اختر منصور دی خلکو داعش ته یو لیک ولیږل او غډیر مؤدبانه لیک او دا غینه وختنه شو چې باید نوی جنگیری ونه پلل شي او مغه امارات په خلاف بد بد توتی ونه شي. نو چې کله د داعش دغه جنگیلی لکه په خپل شاهد الله شاهد چې او یا مثلا ګل زمان دا وجل کیږي، نو لوی خونه شاید د داعش حرکت تکنه شي او کمزور شي. او د دې ترڅنګ طالبان په سیمه کې د پخوانه په ننګرهار کې موجود وو، خو د ننګرهار په ځینو ولسوالیو کې موجود وو، لکه په خوګیانیو کې طالبان قوي وو چې په کې شیرزاد او کاګاو د اصول ولسوالۍ د خپل خوګیانیو یا په غنی خیلو کې اوساده پورې وو. خو لیکن په هسکه مینه کې یا په روداتو کې او تقریبا لالپور او دې منطقو کې د داعش جنگلی په وړي وو. بیا په اچین کې مثلا د سپینګل ولسوالۍ د ولسوالۍ کې ځکه چې دغه سورج مخکم چې داعش کوم عملیات کړو د پیخې د خول یو ملک دی چې ملک امین الله په نوم یې جزی پیژنم چې هغه هم دا ادعا کړې و چې د سیمې د مشرانو نه ځینې کسان وژلي، لکه ملک روژه ګول دا ځکه شپږ مشران وژلي. دغه سې د خبرونو تبادله چې داعش راځي یو تعداد د سیمې مخور وژني، بیا مثلا د طالبان په جګړې لخوا نه مثلا د سیمې نور مخور وژل کیږي، دا په خپل د جګړې لپاره نورې زمینی برابرې. زه چې دا وایم چې افغان دولت د ډېر ځلکی وخی د سینې شي چې د دوی جګړې د خو خو سي چې ګویا داعش طالب وژني او طالب داعش وژني په داسې حال کې چې او دوی مشران دولت یوازې د مسولیت نه لري چې ګویا د دوی وسلوال مخالفین وژل کیږي. اصلا د دولت دا مسولیت ته چې ولی وسلوال مخالفین را پیدا شي، ولی د ولست ځنی پرګنې د وسلوال مخالفین لیکل ته سوخ شي، دا اصلا مسولیت دی بن سره خو خو سي چې ګویا زما د ولز ځنی پرګنې چې زما وسلوال مخالفین وغه وژل شو او دوی وژنو کې به عام ولست وژنه وړي. نو دلته خو به پاقت کې د دولت مسولیت راځي، ځکه چې طالب خو د غلچکی عملیات کوي او بيته تخته کوي، یا داعش ما غلچکی عملیات کوي بيته تخته کوي، مسولیت خو دولت او زمامدار ته راځي کیږي. نو دغه چې په دې جوړو کې سیمایز مشران یا مثلا د سیمې عام وګړي وجل کیږي، دا که څه هم د داعش او دغه په جوړو کې وجل کیږي، د دې مسولیت بيته دولت ته راځي کیږي. ځکه به ته ګټي چاتم نه رسي، عام ولست رسي کیږي او دغه عام ولست وجنه د دولت په وړاندې
واټن نورم پیدا کړي، ځکه دا دولت په حقیقت کې داسې انګیري چې کوي دا دولت د پردیو دی چې اوسوک د طالب په نوم راغلی، اوسوک د داعش په نوم راغلی، او هغوی اسلامي تشخص هم یو شاده پر دولت نه انګیزه هم ډېره لري. نو دا په آینده کې د دغې خلکو چې وارثان دي دا دولت لپاره نور مشکلات ایجادوي. باید د ډراون یا بې پیلوټه الوتکو بمبار د دې نه بعد ختم شي، ځکه کوم امنیتی تړون چې دولت امضا کړی دی د هغې له مخې د امریکایي قوتونو ماموریت په دریو برخو کې منحصر دی. یو دا چې تجهیزات پور کوي، مشورتي رول بلوبي، او بل دا چې د سمبالخ پکې دغه درې مسایل پکې. نو د دین علاوه چې د بیا هم عملیات کوي د خاصو پرسونو په مټ باندې یا د خاصو کاریو په مټ باندې، اصلا د دولت ته مسولیت متوجه کیږي. نو باید دولت د ځیرکۍ نه کار ولري، کومه ماده وسې که دوی د خطر متوجه او د افغانستان حکومت لري غوړي بریدونه کوي سي. یعنی زه همدا وایم چې افغانستان دولت په دې کې ویني چې ګویا طالب جنگلي په دې کې وژل کیږي، اوس دا ګټه چا ته وړي؟ اصلا دا پاکستان ته وړي، ځکه که شاهد الله شاهد دی خو د پروژې مطابق دی راغلی، اصلا خدا د اصل د پاکستان وسله وال مخالف دی او دلته چې راغلی خو هغه خوراشلی په همدې ترتیب باندې چې دلته دا جنگ زموږ د خپل د ګیري نه د خپل د لمن نه راوړي زموږ په لمن کې خور کی، چې کله زموږ په لمن کې خورای خو ام به داعش خلکو عام وګړي وژني، ام به طالب سه عام وګړي وژني، څه به ډراون الوتکې عام وګړي وژني، او چې د افغانستان په خاوره عام وګړي وژل کېږي نو دینه به څه را پیدا کیږي؟ د جګړې دوام پیدا کیږي. مهمه خبره دا ده چې افغانستان دولت د جګړې د ختمولو لپاره هغه د جګړې انګیزې ختمې کړي، چې طالبان هم خاني کړي، داعش هم خاني کړي. د سولې پروسا یو ښه قدم دی، کوم قدم چې دوی اوچت کړی دی. غواړم شیرزا صاحب اوس ډېر به وایي ختم، خو د دوی مشران وژل کېږي، کار څوک وژني، خو بالاخره زور کمیږي، زور اوبه کېږي. او دا به بله پوښتنه ده چې څنګه په دې طالبانو مثلا په دیارلس کلو کې دومره مشران ونه وژل سوی، دوی په دې دوه درې میاشتو کې ټول مشران ختم شو. طبیعي خبره جنگ کې نه خو نه ویشل کېږي که نه، جنگ مړ کېږي. زمونږ خفګان په دې دی چې همدغه د افغانستان بچی دي، نن د عسکر په نامه وژل کېږي، سبا له د طالب په نامه وژل کېږي، بل سبا له داعش په نامه وژل کېږي. خلک ورباندې امتیازات اخلي، زمونږ ونډي هېوادونه ورباندې امتیازات اخلي، خو وژل کېږي سل په سلو کې، یې کومې خوا نه راغله. خو دلته خو بس دا اوس دا د هغوی پروژه ده، تر سرتور مخکې پورې همدا بحث د پاکستان رامخته کړي دي. خو ویم چې د هغوی لاس پکې دی پروژه، دا چې د هغوی پروژه ده که نه ده، خو خپل مزد یې پکې واخیستو او پروژه یې دلته عملي کړه. خو وی وژل پکې زمونږ بچي، تبه یې پکې زمونږ کورونه کړو، افغان چې پکې وژل کېږي هم افغان دی، خالي څوک پکې پاکستاني وي هغه پاکستاني مس پاکستاني دي، هغه هم د قبیلو پښتانه قبیلو پښتانه دي، پنجابیا پکې نه وژل کېږي، دلته لېږي قبایلو پښتانه یو نیم به پکې شاید پنجابیانو د هدف لپاره ولېږل شي. یعنی زمونږ افغان په دې کې دی چې دا مونږ باندې ولې داسې ټکر لیدلی ده، یا د جنګ ولې دلته مونږ ته دلته دا ولې په مختلف اشکالو خلک هم حکومت هم رول نشي لوبولی، د عوام هم دې کې چې عوام ولې خپل ځان نه راټولوي. بل دا پوښتنه خبره کوم، دا تاسو راغه په چیرو راغم ده پاس په چیر وی چیرو نه طالب نه منه دایش ما ته بنا راسي لاندې په چیر دي تاسو په طرفداري موقف ونیو، پاس په چیر په امن کې پاتې شو، ځکه نه طالب سره وو، دایش راغه طالب لاړلو بیرته چې دایش راغه کنه صحیح، خو دواړو کې پاس په چیر ځان وساتلو. نو که دغسې د ټولې ولسوالۍ د مشران راجمع شي او تاسو موږ نه څه غواړئ؟ خو مشران هم هغه دي وزني کنه، نه خو منفرد دي کنه، که د په داسې جمعیتو که سره اتحاد وکړي بیا څوک نه شي وژلی، خپل ځان دفاع به وکړي که نه، خپل ځان دفاع باید وکړي. او تا یو خبر وکړه چې ولې دا د طالبانو مشران، اول وګوره طالبانو مشران اکثرا چې دي په پاکستان کې په مخفي ځایونو کې ناست وو، دا برعکس ثابتوي، او دا خپله په جبهاتو کې راځي او اعلانوي که نه مشخص کېږي. نو په جبهه کې چې وځو خو بیا لوڅېږي، نو لوڅو خو بیا دو خانم او دا به بل خو هغه دی پاکستان ادام ثابت ایسی هغه افغانستان کې دی، پاکستان کې نشته کړه داعش ته وکړ څوک دوک اسلامي دولت ولا د مشرانو یادی ټول دلته وشل سو. لنډه د ماخلو بیرته خپل باسه دوام ورکوم.